ديستنيشن ان وورلد كالتشرال هيريتج اوف مردان تخبي خدا صرف په مردان او تخبي کې د وورلد کلچرل هيريټج یا ورثه ترک نه ده بلکې دا په ګندارا سیولایزیشن کې په افغانستان کې په پاکستان کې او د پنجاب په ډیرو سیمو باندې دا یو اوږده قصه ده خو زه راځم لنډې خبرې ته لنډه خبره دا چې د ټول نه ښه خبره ده چې زمونږ خلک خپل غلطي هم مني ان پرسن ناخلی یا د علاقې په بنیاد تعصب هم ناخلی لکه بالخصوص هغه ویډیو چې ما څلور پنځه ورځې وړاندې شریک کړې وه چرته چې یو ځوان بلکې یو څو ځوانان د یو ټورست سره ډېر خراب بیهیو کوي نو د تخوی خلکو د مردان خلکو پښتنو دا ومنله چې او دا مونږ کې مسله شته هغه ویډیو باندې ډېر مثبت ریمارکس او کمنټس د خلکو راغلي وو تاثرات د خلکو راغلي او دې خبرې ته پاملرنه کوله دا خبره یې په ګوته کوله چې او دا مرض مونږ کې شته نو چې مرض ته کله علاج کوي نو اول دا منل دي چې او فلانی کار مونږ کې شته نو دا تشخیص چې کېږي نو دا هم د منلو په بنیاد کېږي علاج هم د منلو په بنیاد کېږي او دا ډېره حوصله افزا خبره ده ځینې ملګرو هغه ملګري نوم هم اخیسته چې دا پلانې دی مونږ یې پېژنو بهرحال ان پرسن هغوی د مونږ دپاره قابل احترام دي کشران دي غلطۍ کې به دا کار شوی خو ښه خبره دا ده چې مونږ منو چې او مونږ کې دا کمی شته اوس لازم ده چې دغه د ګندارا سیولایزیشن دغه تاریخي د تخبی دغه آثار چې کوم دي دا څومره پخواني دي څومره ارزښت لري څومره اهمیت لري څومره ویلیو ده او د هغه خلکو دپاره چې هغه په چین کې اوسیږي یا په جاپان کې اوسیږي سریلنکا کې اوسیږي ویتنام کې اوسیږي او دغسې په دغه ریجن کې بلکې د دنیا په هر ګوټ کې د بودا منونکي اوس هم شته او د هغوی نسلونه هم شته دا په د بودا د ګندارا سیولایزیشن زانګو چې کوم ده نو دا د همدا ګندارا ایریا پاتې شوې ده کوم چې په مشرقي افغانستان د خیبر پښتونخوا په ځینې حیصو او په ځینې په زیاتره حیصو او په ځینې د پنجاب په مختلفو حیصو دې شپږ اوه سوه کاله کې ډېر لوی تهذیب چې کوم دی سیولایزیشن چې کوم دی نو هغه ډیولپ کړی و او زه تاسو ته یاده کوم چې د تخبې ده کوم کنډرات دي نو دا ویل پریزرو دي ویل پریزرو یعنی ډېر په ښه حالت کې دي امتداد زمانه یا زمانې پې تېرې شوي دي جکونه طوفانونه بارانونه آسماني تندرونه ډېر څه کرا پرېوتي دي دا د خاورو لاندې شوي هم دي خو بیا هم دا ډېر په سالم حالت کې یا د کافي حده پورې په سالم حالت کې په موجود کنډراتو کې دي یعنی د بود مت یا د ګندارا سیولایزیشن یا بالخصوص د بود مت چې کله مونږ خبره کوو د بود مت د تعلیماتو د هغې د انسټیټیوشنز د هغې د ادارو د هغې د کوم مونکس چې به چېرته کېناسته د هغې د راهبان چې به چېرته کېناست خو د هغې تعلیم تربیت چې به چېرته کېده یا د هغې مدرسې چې کومې وي د هغې ایجوکیشنل انسټیټیوشنز چې وو نو دا چې په کم کم ځای کې محفوظ دي نو په کم چې ښه محفوظ پاتې شوي دي نو په هغې کې د تخبې د اثرات ډېر محفوظ پاتې شوي دي او په مجسمو کې بیا د بامیانو مجسمې وي خو د بدمرغه هغه د منځه تللي دي دغسې په سوات کې هم ځینې د منځه تللي دي نو د ګندارا سیولایزیشن دا قصه صرف د مردانه پورې د بودمت د تهذیب ده د بودمت د درسګاه دا قصه صرف او صرف د مردان او پېښور او چارسدې پورې محدود نه ده بلکې دا په دیر کې په باګرام کې په سوات کې په شانګله کې دا ټول ریجن چې دی نو دې ته مونږ ویلی شو چې دا د ګندارا سیولایزیشن یو زانګو او د دې د ودې او د پرمختګ او د ایولوشن او د ارتقا ځمکه پاتې شوې ده لنډه خبره ده د دې ارزښت او اهمیت زموږ د اوس تخپل چې کوم کنډرات دي نو دا ویلی شي چې دا په اولنۍ صدۍ عیسوي کې جوړ شوي دي او د دې مدت چې کوم دی د دې انسټیټیوشن دلته د زده کړو وه دلته د خلکو راغونډېدل د عبادت تر څنګ د مذهبي تعلیمات تر څنګ نور جدید علوم خلکو زده کول د ډېرو لر لرو سیمو نه به خلک راتلل دلته به طالب علمانو په طور پاتې کېدل عبادتونه به یې کول یا دنیاوي زده کړې به یې کولې نو دا شپږ اوه سوه کاله دغه کنډراتو په دغه کنډراتو کې د بودا تعلیمات ورکړی شوي دي او دا په پیک باندې یا د دې یو سنهره یا ګولډن پیریډ پاتې شوی دی بیا په اوومه صدۍ کې یا شپږمه اوومه صدۍ کې بیا بهرحال د دې ډی کې یا د دې زوال د دې تهذیب هغه ځان له جدا خبره ده یا دا تهذیب شروع شوی څنګه او دغه ځان له یو پوره لیکچر دی مطلب مې صرف او صرف دا دی چې دا سیزونه زموږ په وطن کې ډېر زیات شته دا ریلیکس چې کوم دي یا دا روینز دي یا دا آثار قدیمه دي او د دې نه صرف تاریخي اهمیت دی زموږ دپاره بلکې کمرشل اهمیت هم شته که دا مونږ د کمرشل پرپزز دپاره استعمالو نو دا ټورسټ هم ډېر ښه اټریکټ کولی شي بالخصوص د هغه ملکونه چې ما ذکر وکړو لکه چین جاپان ویتنام سریلنکا یا د دنیا په ګوټ ګوټ کې چې چېرته هم د تاریخ طالب علمان دلچسپي د آرکیالوجي طالب علمان نه صرف طالب علمان او زده کوونکي محققین بلکې د دې تر څنګ مذهبي اعتقاد لرونکي په دې سیزونو باندې هغه خلک هم راتلی شي ځکه دا د هغې دپاره ډېر مقدس ځغونه دي نو دا نه صرف زموږ په مثبت تاثر کې ښه کردار ادا کوي بلکې دا ټول زموږ دي یوازې د هغو نه بلکې دا خو زموږ هم بیا ټیک د وخت سره چکر سره مذهبونه بدلېږي خلک بدلېږي دلچسپیانې بدلېږي هغه ځان له کلتورونه بدلېږي رابدلېږي دا ایوالو کېږي بل شکل ته خو ریښې هم د دغه ځغونه
زرګون زمنګ هم دی دغه دغه خلکو هم دی چې اوس هم په بود مت باندې یقین ساتي. نو دا پاولنې صدی سو کې جوړ شوی دی، او بل د دې ګندارا سیویلایزیشن یا ګندارا ګریو کلچر یا ګندارا سلطنت د دې شاته ایون په تیمرګره غندې چې زیاتره خلکو ته پته نشته چې ګندارا ګریو کلچر صدرې درې نیم زره کاله پخوانی قبرونه چې کوم دي نو هغه 1964 کې یا 63 کې احمد اسندانی صاحب یو ډېر لوی ارکیالوجسټ او د ورلډ ریکګنایز ارکیالوجسټ هغه دریافت کړی دی، او په هغې باندې تیسیس ماسټر او ایم فل او بیا دغسې ایم ایس لیول او پی ایچ ډی لیول تیسیس ورباندې شوي دي. خو هغه څیزونه زمونږ نه ورک دي، مونږ ته پته هم نشته چې دلته زمونږ ابا او اجداد وو، یا دلته خلک پاتې کېده، یا دلته مونږ خلک اټریکټ کولی شو، یا ځینې هغه خلک اوس دلته اوس هم راتلی شي کوم چې د دې سره مذهبي طور وابسته دی. د دې ټولو خبرو شاته نه صرف امنیت دی، ښه انفراسټرکچر سړکونه د تګ راتګ ذریعې امن او امان، بلکې زمونږ خیر وي دا سیزونه اون کول، دا سیزونه خپلول، دا منل چې دا زمونږه اساسه ده، دا منل چې دا د دنیا چریکا اساسه ده. دا په 1980 کې یونیسکو چې کوم دنو دا یونیورسل هریټیج ګرځولې دی یا کلچر هریټیج ګرځولې دی، دا په 1832-33 کې وایي چې د رنجیت سنگ سره یو فرینچ آفیسر وو، هغه ډسکور کړي دي. یا ځینې خلک وایي چې د انګریزانو بیا دغه نږدې زمانه کې رنجیت سنگ د پادشاهي یا سلطنت ډېر محدود شو لاهور کې، یو ځای ته به انګریزان راغلل. نو وایي چې انګریزانو ګنې مزدورانو چرته کار کوو، انګریزان ته خبر شو 1852 کې بیا دا پوره ایکسکویشن د دې خپل خاص طریقه کار دی، دا ډېر په ګرانه باندې دا چې کله معلوم شي نو د دې بیا راښکاره کول د دې یو ډېر پی زمانہ اوس هم ګران کار دی. نو پخوا خو لا مشینری او داسې ایڈوانس اکوپمنٹس د دې لپاره خپل اوزار نه وو، نو ډېر په ګرانه باندې په 1852 کې بیا انګریزانو دا سایټ چې کوم دی نو دا کمپلیټلی ډسکور کړی دی. او دا سایټ نه صرف دغلته دی، بلکې دا په سری بالول کې دغه سې پسواد کې متوسوزی کړو په دیر کې په تیمرګره کې د دغه تهذیب او د دغه زمانې د دغه بودیسټو د هر یعنی د درې واڼه لوی تاریخ دلته موجود دی، پټ دی او ځینې ښکاره دی. نو چې کوم ښکاره دی هغه باید پریزرو وساتلی شي، پریزرو مطلب دا چې محفوظ وساتلی شي. او دا تخبې والا خو ون اف د ویل پریزروډ یعنی ډېر ښه محفوظ حالت کې یا په سالم حالت کې موږ سره شته. او پخوانه بلکې مختلفو زمانو کې زمونږ د یادو دلته به ټورسټ راتله د بهر نه سیده به تیرېده چترال ته زمونږ د یادو، خو بیا حالات خراب شو 9/11 نه وروسته. نو ظاهره د تخبې ته خو به ډېر زیات راتله. نو د خلکو کار روزګار تر څنګ بدای چې بس او کار روزګار د خلکو اړوشتنه خو یو ښه تاثر دی، یو کنیکشن دی، د خاورې سره یو کنیکشن دی، د خپل تهذیب سره، د خپل تاریخ سره. ارکیالوجي دا ټوله دنیا مني چې په ماضي کې د زده کړې دپاره ډېر صحیح چې مونږه د مستقبل په خاطر باندې هغه محفوظ وساتو، په حال کې زده کړو خو د ښه مستقبل دپاره. دغه یو جدا بحث دی چې ګندارا سیویلایزیشن بیا دلته د خلکو تګ راتګ د بودا د مذهب جوړېدل او بیا د هغې پیک، او بیا دلته په دغه سیمه کې په ګندارا کې د دې پیک ته رسېدل، بیا د دې زوال ته تګ، یا دغه یو جدا موضوع ده. خو صرف دا را یادول چې او موږ ومنله په دغه ویډیو کې چې ما څومره کمنټس ما امکان لرم او کته ولوسته نن، نو اکثر و بیشتر خلکو ډېر مثبت ریمارکس پرې ورکړي دي، ښه کمنټس یې ورکړي دي. دا یې منلی دی چې او دا زموږ زیاتې دی، دا مني چې او دا موږ په غلطه باندې یعنی دا څه تعصب نه اخلي، دا څه پرجډیس نه، چې یار دا په تخبې پسې خبره وکړه، تا او مردان پسې خبره وکړه، تا په سواد یا دیر پسې نه، دا زمونږ ټولو قصور دی. او کله چې دا موږ منو چې دا زمونږ قصور دی، نو بیا موږ د دې حل طرف ته تلی شو. او حل د دې سګران نه دی، بلکې حفاظت خو د دې سرکار کوي، خو زمونږ د رویو حفاظت باید موږ پخپله باندې وکړو، موږ خپلې رویې پخپله باندې سمو کړو. دلته چې کوم خلک راځي هغه که د هر مذهب دی، که د هر رنګ دی، که د هر نسل دی، زمونږ دپاره میلمه دی. او موږ دې اړو کیر کوو نه، خو لکه موږ دې ټیس کوو نه، یا تنګو دی نه، یا هیرس کوو دی نه، امبیرس کوو دی نه، یا د هغه سره مس بیهیو کوو نه. نو دغه څو خبرې وي چې د تخبې د کنډراتو او دغې واقعې والې سره ما کول ضروري ګڼل، او اوږدې وي خو اوږدې مې وکړې کور مدان.